د دې سیمې د یو کوربه شاعر په حیث باندې خپلو هغه ټولو مېلمنو ته هرکلی وایم چې دې خبرو ته یې درناوی بخښلی دی. او زما لپاره خو ډېره د ویاړ خبره ده. زه وخت یې ډاکټر افتخار صاحب سره راتلمه، زما په خیال کې ما د خپلې لویې مشاعرې ابتدا هم د دې شاه منصور کلي نه کړې وه چې د هلک هم د 22 کالو په عمر او ګل را سره وجړل، ازغو را سره وجړل، غزل مې په لومړي ځل په دې کلي کې ویلی او نن ما غزل پېژندګلو جوړه د دې کلي ما د یو نوم راکړی، پېژندګلو راکړی، ستا ټول یو جهان مننه. او د خپلو غزلو څو شعرونه راته د ادب بدلون نه وایم، وایي غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، اوس پښتانه راځي د کور پښتانه وباسي. غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، اوس پښتانه راځي د کوره پښتانه وباسي. او د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه، د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه جانانه مینه دې د ګټو نه اوبه وباسي. د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه جانانه مینه دې د ګټو نه اوبه وباسي. او زما په جوبل جوبل زړه کې چې مستي راولي، خدای دې په تا باندې مدام داسې ځواني راولي. او پوه نه یم زړه ستا تر کوڅې داسې راوستی یم لکه زیارت ده چې په غلا څوک پیریانې راولي. پوه نه یم زړه ستا تر کوڅې داسې راوستی یم لکه زیارت ده چې په غلا څوک پیریانې راولي. او ذکر د اورنګزیب په پوښتنې وایم ذکر ستا د زنې ستا د خال کوو، څه خبرې دا هم لوی کمال کوو. مونږ ته خو خپل ژوند پولې سراب شولو، هر قدم ته مخکې رستو خیال کوو. مونږ ته خو خپل ژوند پولې سراب شولو، هر قدم ته مخکې رستو خیال کوو. او هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې، خدای مونږ به چا چاته دیوال کوو. هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې او خدایه مونږ به چا چاته دیوال کوو. اورنګزیبه څنګه د نستی طاقت منې که نه، څنګه د نستی طاقت منې که نه، خپلو کې دیدنم کار په کار کوو. څنګه د نستی طاقت منې که نه، خپلو کې دیدنم کار په کار کوو. محمد سعید صاحب ناست دی او ډېر خپل مهرا نظم کې زه هم یو خپل مهرا نظم وړاندې کوم. سعید صاحب عنوان دی تورمخې بابا. نن چې مې زور د ګرمۍ ولیدلو، خپل هلکوالي پسې رستو لاړم. نن چې مې زور د ګرمۍ ولیدلو، خپل هلکوالي پسې رستو لاړم. هغه کچه کچه کورونه زموږ منم چې ډېره غریبي وه پکې، خو بس په زړه باندې مالدار خلک وو. هغه رښتونې وفادار خلک وو چې به ګرمي داسې په زور کې راغله، سوکړه به راغله، کویان به وچ شو، غره کې څاروي به مړه کېدله تندې. یو خواته ښځو په خپل کور دننه او بل خوا جومات کې مشرانو خلکو به دعاګانې د باران کولې. زمونږ د چم هغه زلمي هلکان، هغه ګلرنګه ګلالي هلکان چې دومره ښکلي دومره لوړ به وو چې مونږ به یې وړاندې ماشومان ښکارېدو. زر زر به یو ځای ته راجمع شولو، د یو هلک نه به یې کمیس وویستو، بیا به د تک تور تبخي په تور کې دغه هلک له دواړه مخه تور کړو، د کلي دې سر نه تر هغه سره په یو یو کور باندې به یې وګرځو. ما نه اوس هېر دي، خو بس دا مې یاد دي چې بیا د ځان سره شعرونه ویل چې دا تورمخې بابا جاړي ربه، اوس په خپل مخ څپېړه غواړي ربه. انګار سنګار جوړ د ګرمي جوړه ده، خدای د رحم بارانونه وکړي. د هر یو کور نه به یوې زنانه په دې تورمخې اوبه واچولې او په بدل کې به یې ښه په خندا مونږ له جوار مونږ له غنم راکول. چا به وړه چا به پیسې راکړلې. که هغه ورځ نه وه نو بله به وه، خدای به په مونږ باندې باران وکړلو. باران به ښکلی د رحمت باران و، سوکړه به لاړه له کویان به ډک شو، په هر طرف به خوشحالۍ راغللې. د دې تورمخې د عمل په بدل، د ده د پاک زړه د اخلاص په بدل، الله به هغه یو تورمخې معاف کړ چې ګناهګارو مونږ نه پېژنده.
د چا په وجه چې باران نه کېده پخوا به یو چته تور مخې و بس اوس په هر کلي کې بلا تور مخې پخوا به یو چته تور مخې و بس اوس په هر کلي کې بلا تور مخې مونږ ته معلوم دی مونږ یې ښه پېژنو خو بې وسي او بې حسي دومره ده مونږ یې مخونه تورولی نه شو کمیس کې پړ مخې ایستلی نه شو که دې تور مخو خلکو خپله باندې ځان نه په خپله خپل مخونه تور کړل چې مختورن یم ګناهګار یم ربه زه د دې هر څه ذمهوار یم ربه نو پاک الله دومره غني بادشاه دی هغه د هر سړي توبه قبلوي هر څه به سم شي خوشحالي به راشي زمونږ په کلي کې سپرلي به راشي خالد دلته سوکالي به راشي ستا د شونډو په واده باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ستا د شونډو په واده باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم د دشمن په دشمنۍ باندې مړ کېږم د دشمن په دشمنۍ باندې مړ کېږم د یارانو باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ما رواج د مغرب نشي بدلولی ما رواج د مغرب نشي بدلولی په څادر او لپټه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ما رواج د مغرب نشي بدلولی ما رواج د مغرب نشي بدلولی په څادر او لپټه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم که غیرت پښتو ایمان وي مینه ژوند وي که غیرت پښتو ایمان وي مینه ژوند وي زه په دغه پیمانه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم په هر لور د تصور نغمه نغمه کړم په هر لور د تصور نغمه نغمه کړم په غزل او په ټپه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ستا چینار چینار ځواني د چینې غاړه ستا چینار چینار ځواني د چینې غاړه په چینار او په چینه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ستا د حسن په مزار بل ډیوا یم ستا د حسن په مزار بل ډیوا یم ستا خالد یم په لمبه باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم ستا د شونډو په واده باندې ژوندی یم څومره ښکلې بهانه باندې ژوندی یم مشران ناست دي په خپله خوښه درته یو د لنډ بحر یو کلام وایم نورالامین صاحب او په دې کې ما د یو ښکلی ټکی
راوسته دی دا ښکلی ټکي زمونږ هغه یا زمونږ هغه ننګ زمونږ روایتي رواجونه هغه هغې نه مقصد دی وړاندې به پوه شي توره تیاره شوه شپه راخوره شوه زړه مې راویښ شه سپوږمۍ اوده شوه خیالونه ستوري ژوندی شوه نن هغه ښکلې بیا را په زړه شوه تورو تیارو کې بلا ډیوه شوه سپرلی سپرلی شه وږمه وږمه شوه دنیا یې ټوله په ننداره شوه همزولې لاړې ګوډۍ واده شوه چې د چا زورو بس د هغه شوه ګودرې وران که ختمه کیسه شوه زړګی مې صبر ماته شیشه شوه دا زندګي هم ساجبه شوه خپلوان تراخه شول پیسه خوږه شوه سترګې شوې اوږې خېټه مړه شوه خلک تاوده شول ډوډۍ سړه شوه مزلې لنډې دنیا وړه شوه د زړونو منځ کې مو فاصله شوه مور شوله سپکه ښځه درنه شوه منصف مجرم شه وینا الټه شوه چې پړه وړه شوه چې وړه وپړه شوه غریبي جرم عدل پیسه شوه د دشمنانو سلا یوه شوه لرو قبر دی لمبه لمبه شوه پښتونخوا ټوله په وینو سره شوه د جنګ میدان مې هره کوڅه شوه پټکي راکوز شول ښکته شمله شوه سرونه ټیټ شول خوره جرګه شوه لوزونه مات شول ژبه لمده شوه صادر الزام شه ورلپټه شوه لوزونه مات شول ژبه لمده شوه صادر الزام شه ورلپټه شوه حجره مې ټک شه جومات اجرا شوه خالد هغه مینا چې څه شوه مونږ یو تږي وچا چینا شوه